یو کاربن دار او یو کاربن هغه دی صحیح ده اوس موږ سره دا چې کوم دی دا موږ سره یو اربیټالز دی دا موږ سره بل یو الته دی یو دلته دی موږ سره دوه لیندای یو کاربن موږ سره دلته دی او بل کاربن موږ سره دلته دی دغه एग्जांपल موږ چې کوم دی سر یې ډے ټو ډے لایف سره دا سره کړو چې فار ایگزامپل زموږ سره د وړو پیړي دی یو چې کوم دی هغه د جوارو ده او درې چې کوم دی د غنمو د وړو پیړي دی لکه فار ایگزامپل یو اس دی او 3 چې کوم دی هغه پی دی او هایبریډایزیشن چې کوم دی دا ولې پېښ شو د دې ضرورت ولې راغی ټیک ده نو sp2 هایبریډایزیشن کې ایتین چې دا شیپ چې دا موږ سره پلینر شیپ دی او باند انګل چې موږ سره 120 دی په sp هایبریډایزیشن کې ایتاین چې دا شکل چې دا موږ سره لینیر شیپ دی او باند انګل چې دا موږ سره 180 ډیګري دی بسم الله الرحمن الرحیم نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه د هایبریډایزیشن صرف ټاپک ما سټوډنټس فیسیلیټیټ کړی عباد ناصر عارف او حیدر داغه نمونه په دې بورډ باندې شته دی زه نن هر سټوډنټ ته زما ویدا دی چې زه کیمستري ډے ټو ډے لایف سره کمپیر کوم اسوسییټ کوم نو زه خپل سټوډنټس درخواست کوم چې مخکې راشي او خپل پریزنټیشن پیش کړي لکه څنګه چې تاسو د پته د هایبریډایزیشن چې کوم دی دا یو داسې پروسس دی چې په هغه کې موږ اربیټالز چې کوم دی چې د هغې انرژي او شیپس چې کوم دی هغه ډفرنټ وي ټیک ده هغه موږ مکس کو نو هغه موږ له اربیټالز راکوي چې د هغې انرژي او شیپس چې کوم دی هغه به سیم وي دغه شانتې اربیټالز چې کوم دی فار ایگزامپل اس اربیټال او پی اربیټالز دا چې کله موږ مکس کو د دې انرژي چې کوم دا شیپس چې کوم دی دا مکمل یو بل نه ډفرنټ دی ټیک ده دا چې کله موږ مکس کو نو دا موږ له هایبریډ اربیټال راکوي او د هغې انرژي او شیپس چې کوم دی هغه به سیم وي او هایبریډایزیشن چې کوم دی دا ولې پېښ شو د دې ضرورت ولې راغی ټیک ده نو وی بی ټي چې کوم ده کوم چې هټلر چې کوم دی ډبلیو هټلر او اف ډبلیو لرنن چې کوم دی په 1930 کې پېښ کړو هغه یو پاسټولیټ چې د هغې سټیټمنټ داسې دی چې هر هغه اربیټالز چې کوم دی هغه به په دغه کې حصه اخلي په بانډینګ کې به حصه اخلي چې د هغې دغه چې کوم دی اربیټال چې کوم دی هغه هاف فیلډ وي ټیک ده نو په دې کې مسله راغله د کاربن ایټمز کاربن چې کوم دی د هغې اټامیک نمبر چې کوم دی هغه دی 6 ټیک ده هغې دغه چې کوم دی الکترونیک کنفیګوریشن چې کوم دی هغه دی 1:2 2:2 2px1 2py1 کدی ته موږ وګورو د وی بی ټي مطابق دا چې کوم دی دا به صرف دوه بانډز جوړوي ځکه چې په دې کې دوه دغه چې کوم دی اربیټال چې کوم دی هغه هاف فیلډ دی نو هایبریډایزیشن کې داسې چل کېږي چې دې ته انرژي ملاو شي ټیک ده نو دا چې کوم دی دې ته چې کله انرژي ملاو شي نو د دې 2s2 نه چې کوم دی یو الکترون چې کوم دی هغه جمپ بخوري هغه لاړ شي 2pz1 ته نو د دې الکترونیک کنفیګوریشن دغه شانتې شي چې 1s2 2s1 2px1 2py1 2pz1 هایبریډایزیشن چې کوم دی زموږ سره په درې قسمه باندې دی sp3 sp2 او sp هغې کې اولنی زموږ سره دی sp3 د sp3 اگزامپل چې کوم دی هغه زموږ سره ch4 یعنی میتین په دې کې چې کوم دی کاربن څلور باند جوړوي د هایډروجن سره لکه موږ داسې ویلی شو چې د mixing of 1s and 3p orbitals is called sp3 hybridization د دې نه مخکې وی بي ټي چې کوم دی هغه دا خبره کوله چې دا کوم یو s دا 2s اربیټال او د کوم 2p اربیټال چې کوم دی دا به د یو بل نه چې کوم دی مختلف وختات دی چې بیفور هایبریډایزیشن چې کوم دی دا 2s اربیټال او 2p اربیټال چې کوم دی دا به یو بل نه مختلف خو چې کله هایبریډایزیشن وشي او دا هایبریډایز شي نو دا به څلور موږ له داسې هایبریډایز اربیټال راکوي چې د هغې به شیپ هم یو وي او د هغې به انرژي چې کوم دی هم سیم وي چې د هغې اگزامپل موږ له چې کوم دی سر یې ډے ټو ډے لایف سره داسې راکړی چې فار ایگزامپل زموږ سره د وړو پیړي دی یو چې کوم دی هغه د جوارو ده او درې چې کوم دی د غنمو د وړو پیړي دي لکه فار ایگزامپل یو اس دی او 3 چې کوم دی هغه پی دی اوس چې کله دا موږ یو بل سره مکس کو هایبریډایز شي فار ایگزامپل زموږ سره مکس شي نو څلور چې دا کوم بیا هایبریډایز اربیټال ورکوي د هغې به شیپ هم یو وي او د هغې به چې کوم دی انرژي هم یو شانتې او د دې چې کوم دی جیومیټري یعنې د چې کوم شیپ دی هغه ټیټراهیډرل دی کوم چې موږ ته سر په خپل لاس باندې داسې جوړ کړی چې دا یو هایډروجن دی دا سره بل هایډروجن دی دا بل هایډروجن دی په دې مینس کې کاربن اټیچ دی دې کې سره یو بل هایډروجن دی چې دا زموږ سره د جیومیټري دا یا شیپ دی ټیټراهیډرل شیپ دی د دې باند انګل چې کوم دی د یو باند دغه نه واخله تر بله پورې دا چې کوم دی نو 109.5 ډیګري دی او کریکټر چې کوم دی په دې کې د اس کریکټر چې کوم دی هغه 25% دی او د پی کریکټر چې کوم دی نو هغه 75% دی sp2 کې موږ سره یو s اربیټال او دو p اربیټالز موږ سره رایوز شي هغه موږ لا
3 آربیټالز راکې د سیم شیپ او سیم انرژي والا دغه هایبریډایزیشن ته مونږه sp2 هایبریډایزیشن یو د دې اگزامپل چې کوم دغه مو سره 18 نه کوم چې C2H4 نه وس مونږ سره د VBT مطابق په باندې کې هر هغه آربیټالز اساخلی کم چې مونږ سره هاف فیلډ نو بیا مسله مونږ سره دغه رااله چې کم کاربن چې کم دی هغه مونږ سره د VBT مطابق ډایویلنٹ وو هغه مونږ سره دوه هاف فیلډ الکترون هغه دوه باند جوړول خو په ایکچوال کې مونږ سره کاربن څلور باند جوړي نو دا خبره به مونږ سره هایبریډایزیشن ایکسپلین کړي نو په اوس مونږ سره د کاربن ګراوند سټیټ او ایکسایټډ سټیټ دی کاربن په الکترونیک کانفیګریشن کې موږ سره 1s2 2s2 او 2px1 2py1 او 2pxz empty نو بیا موږ سره د لسکله موږ انرژي ورکو نو بیا موږ سره 1s1 خو موږ سره فل له خو بیا موږ سره 2s نه موږ سره یو الکترون لاړ شي موږ سره 2pz1 تا نو اوس موږ سره په هایبریډایزیشن کې په ټایپ نمبر 2 کې sp2 کې مونږ سره د دې اگزامپل چې کوم دی مونږ سره په 18 مالیکول کې مونږ سره دغه کیږي او دا sp2 مونږ سره کوم شیپ چې کوم دی هغه مونږ سره داسې سر مونږ سره ډیلی لایف سر مونږ سره کمپیر کړل چې مونږ سره کله مونږ سره دوه لیندای یو کاربن مونږ سره دلته لري او بل کاربن مونږ سره دلته لري اوس مونږ سره دې سره مونږ سره چې کوم 18 چې کوم دی دې کې مونږ سره درې چې کوم دي کنه هغه موږ سره هایبریډایز آربیټال دي او یو چې کوم دی موږ سره ان هایبریډایز دي نو اوس موږ سره یو هایبریډایز آربیټال دار او یو موږ سره دا دی نو دا چې موږ سره یو بل سره یو رایوز شي دا موږ سره سیګما باند جوړي نو دې سره موږ سره اوس یو آربیټال موږ سره دا دی هایبریډ آربیټال یو دا دی نو دې سره موږ سره کله هایدروجن رایوز شي دا موږ سره سیګما باند جوړي د دې موږ سره سټرکچر چې کوم دی هغه دغه سي دی او دې کې موږ سره ان هایبریډایز چې کوم آربیټالز دي کوم دي هغه موږ سره سایډ وایز رایوز شي او هغه موږ سره پای باند جوړي دلته موږ سره دې ته ګوره یو کاربن موږ سره دلته دی او بل کاربن موږ سره دلته دی صحیح ده دلته موږ سره یو کاربن دلته دی بل کاربن دې کې دی صحیح ده دا موږ سره یو هایبریډایز آربیټال نه او دا موږ سره بل هایبریډایز آربیټال کله چې دا موږ سره یو بل سره رایوز شي دا موږ سره سیګما باند جوړي او دی اورلیپ ته موږ sp2 اورلیپ بیا موږ سره دلته موږ سره دوه هایبریډایز آربیټال نور پاتې شو کم چې یو چې کم دی sp2 s اورلیپ کوي بلم sp2 s اورلیپ کوي او دغه موږ سره دې سایډ ته دوه هایبریډایز آربیټال دي sp2 یو s اورلیپ کوي بلم sp2 s اورلیپ کوي هایدروجن ور سره اٹیچ کیږي نو دغه موږ سره یو دوه موږ سره ان هایبریډایز آربیټالز پاتې شو کم چې موږ سره سایډ وایز دلته سایډ وایز رایوز شي هغه موږ سره پای باند جوړي موږ سره اوس sp هایبریډایزیشن دی sp هایبریډایزیشن کې موږ سره یو s او بل موږ سره p آربیټالز رایوز شي او موږ سره sp آربیټالز راکې موږ اوس موږ سره پاغي کې موږ سره د دې کم کریکټر چې کم دی یو s چې کم دی 50 دی او p موږ سره 50% دی او بیا موږ سره د دې کم موږ سره ډیلی لایف اگزامپل چې کم دی راشه ډیلی لایف اگزامپل سر موږ له دا سره کړو لکه د اوس دوه کسان دي صحیح ده مطلب یو کاربن دار او یو کاربن هغه دی صحیح ده اوس موږ سره دا چې کم دی دا موږ سره یو آربیټالز دی دا موږ سره بل یو الته دی یو دلته دی صحیح ده دا موږ سره څلور آربیټالز موږ سره هایبریډ دي او دلته موږ سره دوه ان هایبریډ آربیټالز دي صحیح ده دوه ان هایبریډ آربیټالز دي اوس موږ سره دا موږ سره sp او sp اورلیپ شو دلته موږ سره باند موږ سره سیګما باند جوړ شو صحیح ده اوس دلته موږ سره یو هایدروجن راشي بل هایدروجن هغه موږ سره دلته اٹیچ sp s اورلیپ کی هغه موږ سره سیګما باند جوړي دغه موږ سره هغه سره ته یو هایدروجن راشي موږ سره اٹیچ sp s اورلیپ کی هغه موږ سره سیګما باند جوړي اوس موږ سره دلته دوه ان هایبریډایز آربیټالز د یو کاربن سره دی او دوه بل سره هغه چې کله موږ سره سایډ وایز اورلیپ کی هغه موږ سره پای باند جوړي hybridization اهمیت موږ سره څه دی hybridization explain shape and geometry of a molecule hybridization چې د شیپ شکل او geometry د یو molecule
hybridization explain 4 bond of carbon in methane hybridization چې هم ته explain کوي څلور بانډونه په میثین کې فار ایگزامپل په sp3 hybridization کې میثین چې دغه شیپ چې د موږ سره ټیټراهیډرال له او دغه بانډ انګل چې د موږ سره 109.5 ډیګري ده په sp2 hybridization کې ایثین چې دغه شیپ چې د موږ سره پلینر شیپ ده او بانډ انګل چې د موږ سره 120 ده په sp hybridization کې ایثاین چې دغه شکل چې د موږ سره لینیر شیپ ده او بانډ انګل چې د موږ سره 180 ډیګري ده hybridization چې هم ته explain کی sigma او pi band sigma band موږ سره کوم باندې sigma band موږ سره represent کیږي په sigma باندې او sigma band موږ سره هر هغه باندې کوم چې جوړیږي head to head یا linear overlapping د وجه نه چې موږ سره باند جوړیږي orbital domains کې هغه ته موږ ویل شو sigma band pi band موږ سره کوم باندې pi band موږ سره represent کیږي په pi باندې او د هغه باندې کوم چې موږ سره جوړیږي د side wise overlapping یا parallel overlapping د وجه نه کوم باند چې موږ سره جوړیږي هغه ته موږ ویل شو pi band دا موږ سره په pi باندې represent کیږي او څنګه په ایثین مالیکول کې کله چې دا دوه unhybridized orbital چې یو بل سره باند جوړ کړي ته موږ دې باند ته موږ ویل شو pi band او زموږ د ټاپک مطلب چې د ټاپک مطلب چې دا موږ د کیمستري چې دا موږ د ډیلی لایف سره کمپیر کوو څنګه چې موږ تاسو مت سره ویلو په کلاس